بس ده غس الليفل ده هنا سخي يكسب اوكي لو سكس اشرا وناش ده بوكي بيربينه بيني بيكان درشوي داري وشاي كده سيتشي كوكا انا موجود ويل دي اكڑا ہی رہتے تا بوکا خولا ہوں نے کہی کنا اے لون دم خاگیت ہے اکتی جن نہیں کن لون دم خان سنگ بند کریو خام بند کریو کب کی دا دورا لگ بیر شی کنا ایسے نوی چی اللہ کن کتا ہویا تا خوی جبا دے بوکی خولا نادر ہوگی تا تیگا تیگا نی کدا سے پاسونا نکی گینے تھنا تس دوی پکے ساختا ہے بدا کی اس ماکرونا لکا خال می بدا تنگائی چی بدا کی موگا تایشو لکا تا دس انچ دوی رائی بدا کی داو سوگورا لویش وکسا بدا کی تنگی سڑائی وزی خو بس خال تی چبے ہوتا ہے کاخال کول چې بګیږي یو کنه خو دا کې اوس نشه وته اوس لويش تړای بده کې دا لويش وګوره کنه دا نه زیات تړای بده کې نشي وته تقریبا 10 سم تړای د سر اشتانه نو دا چې کېدای ار سړیم بیا کوله او نکی کې داسې سار کس کا کس کا سارو کشا ویبیل تا سیٹ کو خیر دائی بزا کا ورسای میرا بونا دا سیوڑا غوندی وا بل چامڑا لگا روکا کا نا پ گوتے خرو پائی کا نا کوئی نے بس بو کام بیا تا کزا کھڑا میرے گندلا کزا کا کوشا بس بس باز باز صحیح شو دای بیا کوی دای ساکو زایی پیره کمار پیو چا تا یونی نا کنده وڑا کم پالو کنده وڑا گره چکو نا گره چیو کنه باز تایی دار کنه